په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. هغه مجرم اونیول شو چې غریبانانو ښځو ته به یې د نوکرۍ دوکه ورکوله او د هغوی عزتونو سره به یې لوبې کولې. دغه مجرم څوک دی او کومو جینکو سره یې غلط کارونه کړي دي؟ د ټولو معلوماتو نه ځان خبرولو لپاره دا ویډیو تر اخیره وګورئ چې تاسو د جینکو خبرې واورئ او د مکمل معلوماتو نه خبر شئ. دوستانو، زمونږ د نن ورځې ویډیو د هغه درنده انسان باره کې ده چې غریبانانو جینکو ته به یې داسې دوکې ورکولې. چل به یې ورسره کوو چې زه درته نوکري پیدا کوم یا زمونږ دفتر کې کار شته، ته راشه، او هغوی سره به بیا غلط کارونه او ناروا عملونه کول. دغه مجرم د کراچۍ د داود چورنګي نه نیول شوی دی چې نوم یې حاجی شهزاد دی، او د دې سړي خلاف د مومل په نوم باندې یو جینئ رپورټ یا اف آی آر لیکلی چې په هغې کې ویلي دي چې زما پلار ډېر زیات بیمار و او ما د همدې بیمارۍ او مجبورۍ د وجې د حاجی شهزاد نه مدد غوښتو چې حاجی شهزاد ماته د نوکرۍ لالچ راکو او زه یې خپل ځای یا خپل دفتر ته وغوښتم چې هلته زما د عزت خرابولو کوشش وشو. زه په ډېره مشکله د هغه ځای نه وتښتېدم. پولیسو د ټول بیان او شواهدو پیدا کولو نه پس مقدمه درج کړې ده او ملزم شهزاد یې گرفتار کړی دی. دې سړی یعنی حاجی شهزاد به د نورو هم ډیرو جینکو عزتونه لوټ کړي وي، خو دا خبرې تر اوسه پورې ځکه پټې پاتې وي چې هیچا ته د ده په خلاف مقدمه نه وه درج کړې او څوک هم د ده مخې له نه راتلل. اوس چې د ده هر څه حقیقت خلکو ته ښکاره شو، نو پولیس له پکار دي چې داسې درنده انسان له سخته سزا ورکړي، ځکه چې د نه به نور خلک هم عبرت واخلي، ځکه دا یو کس نه دی. په هره کمپنۍ او هر ځای کې داسې ظالمان انسانان پیدا کیږي چې د غریبانانو، جینکو او ښځو عزتونو سره لوبې کوي. الله تعالی دې داسې خلکو سره خپل عمل وکړي. دا مسایل نن سبا دومره ډېر شوي چې که د دې خلاف صحیح قدم وانخیستل شي، نو دا به د عوامو په ډېر لوی نقصان باندې تمام شي. د پښتو پوسټ دا ویډیو هم دومره وه. زموږ چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ چې په آینده کې زموږ راتلونکي ویډیوګانې تاسو ته په وخت ورسي. ډېره ډېره مننه.